ناس په ترسوی لاس تر زده انتظار تر کومه د چا په تمه یو ملګرو په دې لار تر کومه د ملک هر معاملې تر یو جنجال لاندې ده پر دین حمله ژبه اشغال خوره تر سوال لاندې ده چا ویل چې موږ بند کړل د لونګ نه کوو چا ویل چې موږ بند کړل د لونګ نه کوو لاله سیم موږ خو له جنگ سره په جنگ کې نور جنگ نه کوو خو زه نه پوهېږم چې دا دیموکراسي نظام دی که نه د هغه ظاهرشاه د وخت شاهي نظام دی زه نه پوهېږم چې دا دیموکراسي نظام دی که نه د هغه ظاهرشاه د وخت شاهي نظام دی دا پر میراث تر پاتې شوی سیاست څنګه وي پنځلس کاله ولایت او وزارت څنګه وي دا پر میراث تر پاتې شوی سیاست څنګه وي پنځلس کاله ولایت او وزارت څنګه وي ته زما آسونه دنګوه او زه دې پلی شم اوس هم ونه جنګېږم چپ کېنم او غلی شم سیاستوال هېچېرې د هېچا خپلېدلی نه شي ته به ورځې په غم ښادۍ کې دوی درتللی نه شي د دوی پیسه نه ستا په ګور نه په کفن لګېږي نه دا په بیا بادولو د وطن لګېږي دوی په چړو باندې مړې مالټې تورې پرې کوي موږ له پېخې ټې پرې کوي د موږ مرې پرې کوي د ووټ نه مخکې به کورګی د زړه په سر ورکوي چا له به سویري ورکوي چا له به لمر ورکوي د ووټ نه وروسته وایي سرور دیواله بېرته اوسي بیا مو لیدلی دی چې دا ښاغلي چېرته اوسي سیاستوال هېچېرې د هېچا خپلېدلی نه شي ته به ورځې په غم ښادۍ کې دوی درتللی نه شي د دوی پیسه نه ستا په ګور نه په کفن لګېږي نه دا په بیا بادولو د وطن لګېږي سیاستوال نه عمري دوستان نه دښمنان پاتې دي چې چېرته ګټه وه هغې لور ته میلان پاتې دي ای دوی په چړو باندې مڼې مالټې تورې پرې کوي موږ له پېخې ټې پرې کوي زموږ مرې پرې کوي د ووټ نه مخکې به کورګی د زړه په سر ورکوي چا له به سویري ورکوي چا له به لمر ورکوي د ووټ نه وروسته بیا څلور دیواله بېرته اوسي بیا مو لیدلی دی چې دا ښاغلي چېرته اوسي نو سیاست تر اوسه خپله نه کړی ولار ملګرو بس وایي چې نه مور لري نه پلار یاره نور څومره انتظار داستا لپاره وکړم منزل نور څومره مزل پر دغه لاره وکړم د هغه راشي د دریاب سر ته ونه رسېدو د سر خوړلي انقلاب سر ته ونه رسېدو قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک راوړي د دنیا لوی بشر دوستان وي خو چې دلته راشي حاتم تایی نوشیروان وي خو چې دلته راشي ترې چنګیز خان او منګول خان هلاکو خان جوړ شي یا رنجر سنگ یا ګټ تیمور یا ګورګر خان جوړ شي زه خپل من د سر خوړلې عقل سر ته ناست یو نورو تصویر جوړو په خپل المر ته ناست یو سل سرشتا ولې د سلو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو خو زرګر نه لري سل سرشتا ولې د سلو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو خو زرګر نه لري د هغه راسې چې په سیمه کې یو بم چودلې له ډېره درده مې دا زړه لکه غنم چودلې اول مو وژنې په بل بیا زمون خپل راشي د یو حجاج له ظلمه خلاص نه یو چې بل راشي نو ربا د دوو عمریانو یو دریز راکا یا عمر راکا او یا عمر عبدالعزیز راکا الهي ستا د قدرتونو او د جمال په خاطر ستا د رحمت ستا د لویې ستا د کمال په خاطر ربا زما د محمد رسول الله په خاطر د نازولي ابراهیم خلیل الله په خاطر بی بی مریم بی بی آسیا بی بی عائشه په خاطر پروردگار د مکی او مدینه په خاطر دین او مذهب پښتو او خاوره می خوندې وساتي د تاریخ پاڼه می زری نه مای وندي وساتي زما د کړو گناهو درته توبه لګوم د خپل ولس د سرکشي د تو سجدا لګوم د سلوی حقال زما کور سیخ کټوم بل عربا د جنگ لوبغاړو زما ورور سیخ کټوم بل عربا اوس هم سره زری ما د تیر په تیر پختون پاتې یم ربا د هر نعمت او راکړې د ممنون پاتې یم غنم زیتون زعفران پنبه حلال خواړه راکا نه خورم حرام توبه توبه حلال خواړه راکا نه خورم حرام توبه توبه